أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض. پاکی بیانوی خاص اللہ لرا هاغ سچ پا اسمانونو کی دی او هاغ چی پا زمک کی دی. لہ الملکو خاص دغی اللہ لرا بادشاہی دا. ولہ الحمد او خاص دغی اللہ لرا ثنا صفت ندی تعریف ندی. وهو على كل شيء قدير او دغ اللہ دے پا ہر سیز قدرت لرنکے. هو الذي او دغ اللہ غزات دے خلقکم چی پیدا کری تاسو. فمنکم کافر ومنکم مؤمن. پس باز استاسو ندی کافران او دی باز استاسو نمومنان. واللہ بما تعملون بصیر او اللہ تعالی پہاغ سچتاسوی کوئی لدن کے دے. خلق السماوات والارض بالحق پیدا کری اللہ تعالی اسمانون لرا او زمک لرا بالحق پا حق سرا یا دا اظہار دا حق دا پارا. وصورکم او صورتن در کری دی تاسو تا. فاحسن صورکم پس خیست کری دی صورتن استاسو شکلن استاسو. وَإِلَيْهِ الْمَصِيرُ او خاص دغی اللہ تورگرزی دل دی واپس کی دل دی. یعلم ما فی السماوات والارض پیجنی دغ اللہ ہاغ سچ پا اسمانونو کی دی او ہاغ سچ پا زمک کی دی. وَيَعْلَمُ مَا تُسِرُّونَ وَمَا تُعْلِنُونَ او پیجنی دغ اللہ ہاغس چی پٹوئی تاسو او ہاغس چی خکارکوئی تاسو. واللہ علیم بذات الصدور او اللہ تعالی عالم دے پوہ دے پاغی رازون د سینو باندے. علم یأتکم آیا ندی راغلی تاسو تا نبأ الذین کفروا من قبلو حالات خبرنا واقعات دہاغی کسانو چی کفر کڑے دے مخکی. فذاقوا وبال امرهم پس سکلیو حغی حغ انجام دکار خپل حغ عذاب دکار او دعملون خپلو. ولهم عذاب علیم او وبد دوید پار عذاب دردناک. ذالک بأنه كانت تأتیهم رسلهم ذالک دا پا سبب ددے بأنہو کانت تأتیہم چی بیشکا راتلل بدویتا رسولهم رسولان ددوی بالبینات پا واضح موجزو سرا. فقالو پس ویل بدوی یا ویلیو دوی ابشر یهدوننا آیا یو بشر آیا یو انسان بلار خائی منگتا. فکفرو نو پس کفر اکو دوی وتولو او مخوارولو دوی اعراض وکو دوی. واستغن اللہ
او خکارکړه الله تعالی غنا خپلا خکارکړه الله تعالی بے پرواهی خپلا والله غنی حمید او دے اللہ تعالی بے پروا ذات او ستائل شوی ذات زعم الذین کفروا گمان کڑے و حاغ کسانو چی کفر کڑے و یا فاسد دعو کڑے و حاغ کسانو چی کافرانو چی کفر کڑے و اللہ یبعثو چی ہرگز بپور تنکڑلیشی دوی د قبرننا قل تورت اے حضور صلی اللہ علیہ وسلم بلا ولنا وربی زماد قسم وی پرب خپل لتبعثنا چی خام خابتا سپور تکولے کی گئی ثم لتنبؤن بما عملتم بیا بخامخ خبر درکولے کیگی تاسو تا دا هاغ سچ تاسو بکول یعنی دا عملون استاسو وذالک علی اللہ یسیر او دا کار یعنی راپور تکول او حساب ورسر کول دیپ اللہ باند آسان فآمنوا باللہ ورسولہ پس ایمان راوڑی پا اللہ باندے او پا رسول دہغا والنور الذی انزلنا او پا نور پا رنا پا قرآن ہاغی انزلنا چی نازل کڑے دے منگا واللہ بما تعملون خبیر او اللہ تعالی پہاغ سچتا سوئی کوئی خبردار دے یوم یجمعکم یاد کہاغ ورز ویری گئی دہاغ ورزنا یجمعکم چی راجم بکی اللہ تعالی تاسو لیوم الجمعی اغی ورز د جمع کولتا ذالک یوم التغابن دا ورز د گٹیو د تاوان دا ورز د گٹیو د بیللو اللہ تعالیٰ دی مونگ ٹولو تا گٹ نصیب کی خیر دی خدای پاک مونگ ٹولو تا نصیب کی وی قافلی چی دا یمین شمال بیلیگی زحافظ بگورم مل دا کم کاروانیم خدای تا پتا دا جباغ ورز بزمونگ سحال وی بکم طرف ورزو اللہ دی مونگ ماپ کی خدای دی مونگ لجنت را کی وَمَن يُؤْمِن بِاللَّهِ او هاغ سوک چی ایمان راوڑے وی پا اللہ باندے وَيَعْمَلْ صَالِحًا او عمل کوي نیک یکفر عنه سیئاته نوران بکی اللہ تعالی ددنا گناہن ددو وَيُدْخِلْهُ جَنَّاتٍ او داخل بکی دلرا جنتنتا باغنتا تجری من تحتها الانہارو چی بہیگی بلاد ددین نہرنا خالدین فیہا ابدا ہمیشہ بوی دوی پدے کی ہمیشہ ہمیشہ ذالک الفوز العظیم ددا کامیابی عظیم الشانہ کامیابی لویا والذین کفروا او هاغ کسان چی کفر کڑے وکذبوا بآیاتنا او نسبت دروغوی کڑے دے آیاتنو زمانتا اولئک اصحاب النار دوی دغ کسان دی خاوندان دور خالدین فیہا
همیشه بوی دوی په دې اور کې وبئس المصیر او ډیر بد ځای د واپس کېدلو دی د ورتللو دی د اور د جهنم